बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तानों पर स्क्रीन बांधे तासु यौ तस्वीरी नहीं यो पोस्ट ही नहीं दगा शांति पोस्टों पर सोशल मीडिया बांधे देर ज़्यादा मखे तराजी ज़रूरी में उगना जो दगा शांति पोस्टों पर हवाले सरा दस्ता सुमखे ता यसू ज़रूरी खबरें होगा यकीनी तौर पर दा पैगाम द हर मुसलमान द पारा देर अहम और ज़रूरी दे जगची मंग तासु बल्कि ना सभा की बची बची तरह पलास की दा मोबाइल दे सोशल मीडिया इस्तेमाली और बिया दगा शांति पोस्टुना ददी चिकन फायदा दा नुकसान दे हस दे अदी बांधे मन खबर को दा पोस्टा सुईने चिपदी की यो तरफ ता शेखुल हदीस मौलाना मोहम्मद इदरीस साहब दे बल तरफ ता यो बल कस्ते ददी उद्वाड़ो मुकाबला की जी आया तासु द शेख इदरीस साहब सरे या ददी बल कसरे और दगा शांति पोस्टुना अक्सर कसान खपल द पेज चलो द पारा की या दगा शांति बाज हागा कसान हागा द दीन दुश्मनान हागा कसान द इल्म दुश्मनान द उलमाओ दुश्मनान चिकम द उलमाओ सरा नफरत की या द दिन नबी ज़ारवी हागा दगा शांति पोस्टू न की यकीनी तौर पर पदी पोस्ट पानी ददी चिकम हकीकत ते हदा सासु मखे ता गोलाव मच ददी असल मकसद से दे यो तरफ तासु गोरे ची आलमी दीन दे यो दस आलमी दीन ची शेखुल हदीस ते हजारों ने बल्कि लाखों उलमा चिकम दे हागो ते कुरान और सुन्नत तालीम वर्को को दुनिया पर हर मुल्क की दादा दीदी शेखुल हदीस साहब दीदी उलमा चिकम शागिर्दान ये हागल या दे दिन खिदमत की रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तालीमात चिकम दी हागल दुनिया की फरी लिया और बल तरफ ता यो दासी कस चिने स दीनी तालीम से नई दुनियावी तालीम से स किरदारी निश्चय ददी माशरी ते स फायदा न दे वर्कली सिवाय द माशरी द खराबोलो द पारा द कंजलो द बदो रदो वयलो न इलावा फुल दे पुतनो दे माशरी ता सहम न दे वर्कली दागीना बावजूद खलक दा से खलक ची सोशल मीडिया बाने दा से पोस्टुन जुड़ी रालगी द यो आलमी दीन सला द बराबरी के मुकाबला के दा यकीनी तौर पर दा सिर्फ द शेखुल हदीस शेखुल जो चिकम इदरीस साहब दे दा तौहीन न दे बल्कि दा दर हकीकत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तौहीन दा दर हकीकत द इस्लाम तौहीन दे दा दर हकीकत खपल द कुरान और सुन्नत चिकम तालीमात दा दागी तौहीन जगह जियो तरफ ता द अंबिया किराम अलैहिस्सलातु वस्सलाम वारिस और माशरी की वट किरदार रहे बल तरफ ते दासी कस ची द माशरी लपारा किरदार खोलरी बल्कि द माशरी द खराबोलो प हवाले सरा किरदार रहे यानी प माशरा की कंजल बदरदी वयल और द सोशल मीडिया पर जरिए बांधीदा गंदगी फरवल सिर्फ मदद के हवाले से किरदार रहे या अलग ही उलमा सर जगिंदे दागा मुकाबला की दा दर हकीकत दा इल्म तस्बक करते दी दा दीन इस्लाम तस्बक करते दी दा जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तस्बक करते दी कम खलक च दी बराबरी खबरी के लिए क्या दी पोस्टुन और के मुकाबले की कोशिश की दा से खल्क दा बारा परवरदिगार आलम पखल कुरान मजीद की तर क़यामत पूरी दा आयत नाजिल कर ले तो लो खल्क दा पैगाम और कर ले कुल हल यस्तवी अल्लज़ीना यअलमून वल्लज़ीना ला यअलमून कुल हल यस्तवी अल्लज़ीना यअलमून आया हागा कसान चिकम अहले इल्म वाला दी हागा वल्लज़ीना ला यअलमून और हागा खलक अहले इल्म नदी जाहिल दी इल्म और सरनिश्च दो बराबर है देशी हर गिज नशी बराबर है दे बदी की मुकाबला अबू चिकम दे नामुमकिन दा दा पखपल द परवरदिगार आलम के ऐलान दे ची दा से खल्क मुकाबला नामुमकिन दा बल्कि अहले इल्म चिकम मर्तबा दा गड्डी रोचा दा और अल्लाह दी ने की चिकम कसान दासी अमल की दा कारून की यकीनी तौर पर बदी की बास कसान दासी मुल्हिदीन ए चीज हों दी सेकुलर चे हागा द दिन न बेजार दी दागो को मकसद दगवे ची द उलमा और बदनामी की चिकम तरफ ता यो का सुधरी की दागा सा हर हवाले से कचरी धागा नजरियात नहीं मिलावी लेकिन क्योंकि द आलिमी दीन को मुकाबले की उदरेगी उन्होंने यकीनी तौर पर हागा टूल सेकुलर लिबरल मुल्हिदीन द इस्लाम ना बेजार रखा लगा टूल पता लेन को उदरेगी पता की सब के उदरेगी और सोशल मीडिया बांधी दगा शांति पोस्टू न दलान देता सो बुरा तकरीबन 99% खलक दा धागु तरफ तौलाड द सवजना जगची दीन बेजारी दा सेकुलरिज्म दे और खपल द दीन और द शरीयत ना द इस्लाम ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द तालीमात ना गोया बेजारी दा समझ की खबर राजी लो बहरहाल दा से पोस्टू न कॉल वाला दर हकीकत सासुमा खिदमा खबर होगड़ा कि दा शेख इदरीस तौहीन न दे बल्कि शेख इदरीस द अंबिया किराम अलैहिस्सलातु वस्सलाम वारिस थे अल उलमा वरसतुल अंबिया जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए जो उलमा दा अंबिया किराम अलैहिस्सलातु वस्सलाम वारिसिन दा नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम चिकम
دعوت دی کوم علم دی علوم نبوي د هغې محافظ دي د هغې چوکیداران دي تر اوسه پورې چې موږ تاسو مسلمانان یو او دومره په حفاظت سره د قرآن سنت دا محفوظ دی نو دا دغه علماو کردار چې تر اوسه پورې سختي برداشت کړلي وږي تنګي برداشت کړلي لیکن د قرآن او سنت حفاظت کړل نن موږ تاسو مسلمانان یو لیکن چې کوم حالات راتلو ول دي چې کوم کردار په سوشل میډیا باندې روان دي نو الله دې نه کی چې دا پښتانه چې یو ټیم کې به خلک د دې پښتنو مثالونه ورغولو چې پښتانه په دین باندې مېن خلک دي پښتانه په دین اسلام باندې غیرتون کې خلک دي نن هغه پښتانه چې کوم نوجوان نسل روان دي هغه د دین نه بیزاره دي هغه د دین نه لري دي بلکې د هر هغه کس په سب کې ودرېږي چې کوم د عالم د علما د اسلام خلاف کچري یو کس ولاړ وي دا هغه په سب کې ودرېږي نو دا زمونږ تاسو لپاره ډېره غټه لمحه فکریه ده په دې کې به ډېر کسان داسې وو چې شیخ ادریس صاحب چې کوم دی هغه د حق خبره نه دي د ظلم خلاف اواز نه کوي د ظلم خلاف څومره تقاریر شوي دي څومره بیانات شوي هغه چې تاسو اورېدي نه دي اورېدي د هغې نه علاوه چې ستاسو چې کوم قائد عمران خان صاحب یقیني طور پر زدل دغه سیاست کول نه غواړم لیکن دا یو څو حقایق دي تاسو مخې ته ډول غواړم او پیسې مسلمان زه یو عام مسلمان یم زم د یو پارټي پابند نه چې زه د فلانه پارټي نه بلکې چې حقیقت دغه تاسو مخ ته کوم دغه شیخ ادریس صاحب د عمران خان صاحب په څو خبرو کې داغه حمایت کړل بلکې تعریف یې کړل سیاحت کارت وغیرہ دغه چاندي نور چې کوم دغه کارونه باقي کې د شیخ ادریس صاحب دغه حمایت کړو بیانات شته موجود دي او دغه خلکو به ودا زمونږ سرتاج دي ځکه چې زمونږ د قائد په حق د خبرو لیکن صرف یو ځل د یو جرنیل په دغه حواله سره صفات کو د ټول معاملات په حواله سره نه بلکې صرف د یو خبري صفت یو کو چې باید د جنگ بندي په حواله سره کردار ادا کوي دا ډېر ښه کردار ادا کوي نو په دې کې بده خبره کوم د دې خبرې نه خدا خبره معلومه نشوه چې شیخ ادریس صاحب هغه د دې جرنیلانو چې ټول مظالم دي دغه حمایت کوي بلکې د صرف د یو جزء حمایت کوي د یو ښه خبرې حمایت کوي په دې کې کوم اسمان چې راځي سمجھ کې خبر راځي او دا خلک چې په سوشل میډیا باندې لګیا دي چې علما د حق خبره لکه د ظلم خلاف आवाज نه اوچتي نو زه تاسو نه سوال کوم تاسو نه یو سوال کوم چې په دغه صوبه کې په خیبر پختونخوا باندې د 15 کالو نه د چا حکومت تاسو یو کس له پلکاو ووټ ورکول هغه منتخب کوي اسمبلی ته لګي آیا تاسو یو ورځ چې داغه سوال کړل چې په دې صوبه باندې دا وريږي دا ظلم روان دي تاسو واغدارانه تاسو چې کوم دې موږ تاسو ته وډونه درکړلې پلکا وډونه یو کس درکړلې آیا تاسو چری دې کسانو نه خپل دې پارټي دې کسانو چې تاسو تاسو کړل چې دا ظلم روان دي او تاسو واغداران تاسو په دې صوبه کې حکومت ته تاسو دې ظلم خلاف کردار وایي دا کې تاسو طاقت شته پاور شته په پکار دا چې تاسو خپل د هغه خلکو هغه منبرانو هغه وزیرانو ګریوانو د لاس کوي او تاسو کوي لیکن نه خبره چې کوم دې صرف او صرف معلومیږي داسې چې د ظلم خلاف خبره نه کی بلکې اصل کې ټارګټ مولا دي یو عالم دین چې خپل رائے ولې ورکړي آیا عالم دین د تاسو په قید کې دي چې سړی خپل د رائے اظهار نشي کولای بلکې کچري خپل د رائے اظهار وکړي او نو تاسو به چې کوم دې دغه خلاف پروپاګاندا شروع کړي پکاردارا کچري تاسو واقعي د ظلم خلاف ولاړې واقعي تاسو غواړئ چې په دې صوبه کې په دې پښتنو باندې دا ظلم بند شي نو پکاردارا چې کوم خلک تاسو 15 کارونه واغداران په دې صوبه کې جوړ کړي تاسو داغونه تاسو تاسو مشران دي مولا تاسو وټ نه دی ورکړل مولا تاسو دغه پابند نه دي بلکې پابند هغه دي چې کوم کسانو تاسو وټ ورکړل داغونه تاسو چې په دې صوبه باندې تاسو حکومت ته او وزارت اعلی د 15 کارونه تاسو په دې صوبه کې دي او د وزیر اعلی د دستخط بغیر دلته کې یو بولی نشي چلی دي لیکن دا غینه باوجود اپریشن روان دي دا قتل عام روان دي په دغه حواله سره تاسو خپل مشرانو ته تاسو کې نه دا چې تاسو چې کوم دي علما ټارګټ کې چې د ظلم خلاف خبره نه کوي ظلم خلاف आवाज نه کوي اصل کې چې کوم څه دي چې کوم خلک کنټرول کولای شي چې کوم خلک واغداران نه تاسو واغداران جوړ کړي تاسو داونه ته تاسو کې اصل خبره دغه ده باقي چې کوم دي داسې پوسټونه کول دا خپل بغض د علماو خلاف ظاهره کول د اسلام خلاف خپل د بیزاری اظهار کول د حقیقت اگر چې مخکې ما دا خبره کړله چې کوم خلک علما ټارګټ کوي د حقیقت اسلام ټارګټ کوي ځکه چې علما چې کوم دي
برای راست داسې کسان داسې مخلوق داسې سیکولر دین بیزار خلک په اسلام باندې ډایرکټ کوئی اعتراض نشي کولای هغه د مولا سهارا تر اوسه پورې چې څومره سیکولر لیبرل تر شوی دي هغه چې کوم دي عالم ټارګټ کیږي مولا ټارګټ کیږي او اصل ټارګټ یې سوي دین اسلام دی په بهر حال دا چې کوم حقیقت دی ظلم خلاف چې لګیا دي خبره کې ظلم او ظلم کېږي لګیا دي نو د دې چې کوم اصل حقیقت دی اصل کوم خلق تاسو منتخب کړل هغه ته تاسو واک ور کړل هغه ته تاسو اختیار ور کړل هغه ته تاسو طاقت ور کړل نو پکار دا چې تاسو د هغه طرف ته چې کوم د مخکې او داغونه چې کوم د سوالات وکړي ګریوانونو دراونه چې موږ زمونږ په دې صوبه کې موږ تاسو ووټ درکړل دي 1500 کال تاسو منتخب یې په دې صوبه باندې مسلط دي نو تاسو دې صوبې لپاره څه کردار ادا کړل لیکن چې کوم حقیقت در اساس مخه ته ما بیان کو چې اصل خبره د ظلم نه ده اصل خبره دا نه ده چې علما د ظلم خلاف خبره کوي بلکې اصل خبره دا ده چې علما ټارګټ کول او هغه داګه لپاره وړي نقطې کتلې